السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زي مصطفى دابنگ سپورس تا وننمو تا البنك زندگي عمر اور عرفان دابو تو سر لقصة خبری کئی عمر سي دانگو رغلی من بنگ سپورس تا رغلی مصطفى بائی تا موی زمان مصطفى بائی دا کنبیتا کو موکو ماشاءاللہ کسرا خو سپورس سمون اویلی بل لہر سا کا فوٹبالی کا کرکٹ بھی کا انڈلی ہر سا سمون سارا موجود دا وبلا دي سره فاسکر کرکٹ والا سمون نډیر دی مطلب بیٹونه شو جرمن سکی خو کوالټی والا سره وای موجود دی ټپونه بنونه ان شاء الله ته په هول سیل ریټ باندې ویلې کی بنګ سپورت ته سوي ته ټیک نو فان بای دوه سو خبره ترو کلاس باندې نو دا بنګ سپورت تل نو تاسو زما خبره ته سلام شیر کوم دا باورونه دی مصطفی او هلال دا د کون ډیر مهنت سره چلی او ډیر کام ټیم کې دا وو ډیر مخته دا سبسکرایبرز او ویډیو فالوور دا وو مخته بوت لري کنه نو تاسو مهرباني وکړئ دا وو سره لاندې سپورت سي او دا وو کړه نو سره مخته بوځي او ډیر کام عمر کې دا غریبونو لګیا دی پوښ والی او ویډیو جوړي ډیر زت مهنت کوي زه تاسو دې پار لکه ان شاء الله تاسو به فائدہ وي وې دا غواو کې فائدہ او بل شاید دو نمبر نه ورینه اوریجنل شاید ان شاء الله ورینه هول سیل هول سیل دې بل ګرا او ان شاء الله کرا او چوتا دی لیک سپورت ولا سور سامان کو کر دی هول سیل ریٹ کی بہت بل کاؤنٹ ہوئی او بس رپ نمبر لے دیتا ہوں بل صفا بھائی وہ خبر کرو نمبر 0134756777 بل جنوری نہ بو نی کول والا تو با جرمن خلی پلی ایڈیشن کی ہے وہ تو یو فری وی اوکے اللہ